په فرانسې کې د چاپیریال ساتنې وزیر پیویر روي خبرونه کې ل خپل دندې استعفا وکړه. هغه د جمهور رئیس مانویل ماکرون د کابینې یو له محبوبو کسانو نه و. جاپان وایي سره د دې چې شمالي کوریا په دې وروستیو کې د نړۍ سره خپلې ډیپلوماتیکې اړیکې ښې کړې دي، بیا هم دا هیواد ملي امنیت لپاره یو ستر ګواښ دی. کولمبیا کې د جنجالي انتخاباتو نه پاس د لغوه شوي مخالف سیاسي ګوند څوارلس غړي له بنده خوشې کړای شول. انتخاباتو کې صدر اعظم هون سین د دریو لسیزو واک ته دوام ورکړ. په بوسنیا کې د څو ورځو راهیسې مظاهرې کېږي. هغوی د هغو ژورنالیستانو لپاره عدالت غواړي کوم چې د ناپېژندل شویو قهرجنو لخوا سخت وهل شوي دي. او په اسرائیلو کې پوځیان د هغه فلسطیني کور ورن کړی کوم چې په غربي ترانګه کې په یو محلي کس د چړې حمله کړې.